مهمان یار د اتلو ټلویزیون ګرانو لیدونکو او د مهمان یار د خبرونې مینوالو بیا مخرغ لاست خبرونې ته او په اوسنۍ خبرونه کې موږ تاسو د شغلی ګلاغا شیرزی ملمانه یو او د زموږ یار دی کوم وخت وای د شرګامې دانی او هلته د ګناکاران او جنچان سره جلا کیږي نو یو ګناکار ک چې دوزخ ته وړي نو یو یار او یو اشنا نو هغه راسي وای دا مور او پلار او کلیبان دا ټول جنا راځي وای موږ د خپل عمل سوکار موږ د عذاب نه دي د عملی کورته وای وای د عذاب سره تقسیم کی دی به دوزخ ته نه ځي نو هر څوک د سر په ورشتارو زړیږي وای یا موږ کار نه پلرو نو یو یار یو اشنا راسي هغه ورته وای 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 الله زه خپل ودې تعذیر دي زه دوزخ ته راځم دی جنت ته ولاړسي نو بیا الله پاک د خپل یار او اشنا په لخاطر د جنت ته ولاړ شیرزی صاحب د نعمت بیا د قصر قندیلان زیات خوښیږي ډیر لوی لوی او دا قندیل د مصر کریستال دی او دا ډیر قیمتي قندیل دی ځکه چې په خپله دا قصر ډیر تاریخي رسم تاریخی تعمیر دی او دا یه سلو شپوشت کاله مخی دا امیر عبدالرحمن خان پا وقتی جور سوی دی او دا شبه نطوری سوی دی نو طول قصر قیمتی قصر دی بله شرزه سیب که دا قندیل ما تا مفتم را کهی نیا خما اقا با دی خطر چی برق لن رو پا گور گی برق پون خدا پیدا که بندر مو خدای جور کی برق پون خدا را ودی خواب سلا وره په لوی جرګه کې یوازینی کس تاسو واز چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت مخالفت مو کوي کیږي چې د دې علت مشته وایست دکه چې ځینې کسانو په زړه کې ځینې خبرې را وګرځېدې ستاسو په اړه داسې و چې ما زه د اسلامي جمهوریت مخالفت ما نه دی کړی ما صرف دا وویل چې ما دا د اسلامي کلمه باید موږ ډېر استعمال نه کړو ځکه چې د اسلام د نامه څخه خلکو ډېرې بدې استفادې وکړې او اسلام یې را بدنام کړي او دغه د اسلام په نامه ډلې وې چې په افغانستان کې د افغانستان خرابوي راوستلې د افغانستان خلک ولسونه مړه سوله او خانګي جنګونه وه تنظیمي جنګونه وه نو ما په دې خاطر دا خبره وکړه چې باید نور موږ اسلام باید باعزته کړو اسلام ته باید خدمت وکړو او نور د اسلام د نامه څخه باید څوک استفاده ونه کړي اسلامي کلمه هر ځای استعمال نه کړو لکه اوس چې بدبختانه څوک د علم نه لري تعلیم نه لري بعض خلک یعنی پر هر شي باندې الله اکبر نارې وي یعنی د الله اکبر نوم چې سړی اخلي عزیزانو هغه چې نعمت خدای راغی نو بیا د الله اکبر غږ کوي مګر اوس چې وایي پلانکی سړی مثلا ته وایي وایي تا دا بد کار کړی دی ابل وایي الله اکبر یعنی شری جواز نشته چې الله اکبر یعنی د الله اکبر غږ هم بدای شکر اوس ډېر مروج شو لکه چې کمونستانو د هورا نارې وایي او باید موږ په خپلو هغو پاچاهانو باندې فخر وکړو افتخار وکړو چې د افغانستان لپاره ازادي ګټلې ده او افغانستان یې جوړ کړی په افغانستان کې کار کړی دی بله دلته یوه بله ټابلو هم کمه ده تاسو وایاست چې هغه به د چا ټابلو یې هغه به ستما په خپل فکر کې ورته ګورئ د حضور اعلیحضرت تابلو به وي د حضور اعلیحضرت تابلو لاندې ستا په بسمل کې زیرخانه کې بله او یوه بله ټابلو هم کمه ده چې هغه ستاسو خپله ټابلو ده زه خو نو ژمندی یم نو ما تابلو ته به ضرورت نه وي نه ضرور نه دی چې کله چې یو شخص زما تابلو ستا وبخښه کمه نه ده په هغه سالون کې د جرګه چې موږ وکړه او د عبدالحق شید تلین مو ولمانځئ هغه تابلو یې جوړه کړې ده یوسفی صاحب زه خو بیا خپله د دژبندیو احترام او قدر زیات لرم تشکر وایي مړه قومونه مرستای ژوندۍ قومونه ژوندۍ ستای که خوښ هسته په لاس درکې نو تاسو به د کوم ولایت والی خپل ځان وټاکئ زه خو د خپل خوښ خپل ځان ته نور کوم دا زما پاچا چې متخار کرځی دی
داغه خوښ ده چې کوم وظیفه ما تراکی زبر د خپل خلکو او د خپل خار په خدمت کې کار وکم شپې ورځې په سبا ګلغه شیزی چې راغلی نګرار خلک ډېر ته خوشاله دي ډېر صحیح کارونه کړی خار آباد کړی او خلک مدام ورته دعا کوي چې د خپل کارو کې موفق او نیکنام وسی تاسو د ګلغه شیرزي په کارونو کې څه نیمګړتیا وینئ یاره فعلاً خو نیمګړتیا مونږ نه وینو هیڅکله کارونه ټول مکمل دي ښه منظم کارونه روان دي باید چې مونږ ته نمرې راکړي چې مونږ کور او ځمکه نه لرو او د کور خاوند شو مفت ځمکه او مفت نمره نه خو داسې دی چې مونږ ځمکه نه لرو مونږ ته ویلي چې مونږ تاسو ته ځمکه درکو د مهاجرینو ریاست مهاجرینو ته باید چې دا نمرې ورکړل شي شیرزي صاحب زه داسې فکر کوم چې مخکې له دې چې زه او نعمت ښار ته ووځو تا ځینې کسان ښار ته استولي وو چې ستاسو په ګټه باندې خبرې وکړي هله که دا نو ته به زما سره مسخرې کړې میلمه مې یې نو ما خو پخپله دا کار نه دی کړی او نیکوم آیا دا رښتیا ده چې ښاغلی رئیس جمهور تاسو ته د بلډوزر لقب درکړی دی بلې اوس به داسې و چې که وخت په زه چې وزیر دفاع ادامه وم هلته ما ته جمهور رئیس صاحب راته وویل چې دا د پغمان سړک جوړ کړي چې دا مینهوال ولاړ شي پغمان ته او پغمان وویني او سړک یې ډېر خراب دی نو بیا ما ته وویل ته به په دوې میاشتو کې دا سړک راته جوړوي بیا ما ورته وویل ما زه انشاءالله په یوه میاشت کې درته جوړوم موږ به هله دا کار شروع کړي او بیا به د شپې درلس یولس بجو پورې زه د پغمان په سړک په خپلو سره ولاړم د ورځې به مې ماموریت کوي او د ماپښین د خواڅخه به ورې ورته ولاړم بیا هم په اته ویشتو ورځو کې دا سړک جوړ کړي نو بیا جمهور رئیس صاحب مرحوم حضور اعلی حضرت خدای دې وبخښي هغه ته ورې په ار کې زیرو وغوښتلم حضور اعلی حضرت وویل چې ګل هغه خو په اته ویشتو ورځو کې د پغمان سړک جوړ کړي او درې کیلومتره یې نور هم جوړ کړي نو بیا په هغه ځای کې دواړو په مشوره باندې ما ته د بلډوزر لقب راکړي خدای دې بلډوزر نعمت په لاس نه ورکوي ځکه چې که ده ته په لاس ورسي بس نو د دې پر ځای چې آبادي وي کې شاید خرابي به ځینې وسي خدای دې چې بلډوزر خو نو چې خرابي کوي آبادي په پسې ده خو نعمت خپله بلډوزر غوندې دي مهمان یار بورانه چرل سنا پخار بعد از وقفه ستاسو حق دی چې شرګان وخورئ